د امر بالمعروف نهي عن المنکر او شکایتونو اوریدلو وزارت سرپرست وزیر شیخ محمد خالد الحنفي نن سه شنبه د خود په نهمه په خپل کاري دفتر کې د وطاق تجارت له مشر یونس محمد، حاجی نجیب، حاجی احمد شاه حکیمي، سید محمد شاه سعادت او نور ورسره مسؤلینو سره وکتل. د راغلي هیئات په استازولۍ یونس محمد د وخت ورکولو مننه وکړه او زیاته یې کړه چې ټول هیوادوال د امر بالمعروف نهي عن المنکر او شکایتونو اوریدلو وزارت له اوسنیو کړنو راضي دي، نو په همدې اساس موږ غواړو چې د تجارتي برخه مو د شریعت له لوري د ټاکل شوی قوانینو سره سم پر مخ لاړه شي. پر همدې اساس حاجی احمد شاه حکیمي وویل موږ پر کړي تعهد ژمن وو او یو دا چې په تیر کې له مشکلاتو سره مخ اوس چې لله الحمد په دې برخه کې د ډیرو مشکلاتو مخه نیول شوی. زموږ لومړنۍ هڅه همدا ده چې څه ډول افغانستان ته له اقتصادي بحران څخه نجات ورکړو، ځکه چې اوس نظام او ولس سره همغږي دي. د امر بالمعروف نهي عن المنکر او شکایتونو اوریدلو وزارت سرپرست وزیر د هغوی د خبرو په جواب کې وویل تاسو هغه څوک یاست چې د هیواد لپاره د یوې کومکی پایې او ستنې حیثیت لرئ. موږ درته احترام لرو، تاسو سره همکار نه بلکې ستاسو خادمان یو او هر ډول خدمت مو تر خپل وس او توان کوو. نوموړي زیاته کړه چې دلته هیڅوک باید پر بل فوقیت ونه لري، ټول باید یو بل سره لاس ورکړو. موږ دا نه غواړو چې زموږ ولس زموږ په لاس دردمن شي. تاسو ته چې کوم حرمت خدای جل جلاله درکړی موږ په هغه عزت درته قایل یو. لله الحمد، مکافات، مجازات، تعقیب او پوښتنه شته. خلک دین ته باید ترغیب شي نه متنفره. شیخ محمد خالد الحنفي په پای کې هغوی ته د هر راز همکاري ډاډ ورکړ او له هغوی وغوښتل چې خپل تجارت په هغه ډول پر مخ بوځي لکه څرنګه چې خدای تعالی جل جلاله غوښتنه کړې ده.